اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن ټاپک زموږ د 12 د بایولوژي نه دی. FSC بایولوژي دا پارت 2 چپټر نمبر 14 دی او دا ټاپک دی ترانسپورت اف گیسز. ترانسپورت موږ دې ته وایو چې کله یو سیس د یو ځای نه بل ځای ته ځي نو دې ته موږ ترانسپورت وایو. خو دا ټاپک چې دی ترانسپورت اف گیسز د دې مطلب دا دی چې کله د بهر نه اکسیجن ناشي زموږ جسم ته ننوځي نو زموږ په دې جسم کې د اکسیجن ګیس چې دی دا څنګه گردش کوي. بیا چې کله د اکسیجن چې کله په ریاکشن کې استعمال شي او د دې په نتیجه کې کاربن ډای اکساید ګیس پیدا شي نو هغه کاربن ډای اکساید ګیس چې دی په جسم کې گردش څنګه کوي او هغه زموږ د جسم نه بهر څنګه وځي. نو اول بسر دا دی چې ترانسپورت اف گیسز کین بی ترانسپورټډ لایک ادر میټیریلز ان هیومن بینګز. د انسان په بدن کې لکه څنګه چې اوبه دي څنګه چې خوراک دی دا چې څنګه موومنټ کوي نو دغه شان د ګیسونه چې دي دا هم د دغه اوبو د دغه خوراک په شان چې دی د یو ځای نه بل ځای ته ځي او راځي. بلډ ایکسچینج کاربن ډای اکساید اینڈ اکسیجن بټوین بلډ اینڈ باډي ټیشو. وسو زمونږ په جسم کې بلډ یعنی وینه داسې سیز دی چې دا د تلو راتلو کار کوي. دا اکسیجن دی وینې ته ننوځي نو په دا وینه چې دا په جسم کې گردش کوي نو د دې وینې په ذریعه د اکسیجن چې دی په بدن کې هر یو ارګن ته ننوځي. دغه شان کاربن ډای اکساید چې دی وینې سره شامل شي هغه لنګس ته راشي نو کاربن ډای اکساید چې دی زموږ د جسم نه لر شي. اوس اول بسر به دیروالو چې ترانسپورت اف گیسز چې دی نو اکسیجن از کیریډ بای ریډ بلډ سیل. اوله خبره پکې دا ده چې اوله خبره د اکسیجن ده چې د اکسیجن چې دی د خپل ترانسپورت څنګه کوي. نو یاد ساتئ اکسیجن چې په جسم کې خپل ترانسپورت کوي نو هغه د RBC په ذریعه کوي یعنی د ریډ بلډ سیل په ذریعه کوي. اوس چې اکسیجن په دې بلډ کې ځي راځي نه دا په دوه طریقو ځي. اولنۍ طریقه ده بای بایندینګ وذ RBC یعنی ریډ بلډ سیل. یو طریقه دا ده چې دا اکسیجن شامل شي ون خلی په ریډ بلډ سیل پورې نو دا چې دی گردش کوي. دویمه طریقه دا ده ان ډیسولوډ فارم دا اکسیجن چې دی په دې وینه کې چې دی جذب شي نو دا چې دی بیا گردش کوي. نو اولنۍ خبره به دې دا راوالو چې ترانسپورت اف اکسیجن بای RBC چې اکسیجن چې دی دا چې کله د RBC سره ټچ شي نو دا په جسم کې څنګه راځي. نو RBC کیری 97% اکسیجن. ریډ بلډ سیل دا کار کوي چې دا 3% اکسیجن چې دی دا وړي راوړي. اکسیجن بایند وذ هیموګلوبین دا چل وشي چې په ریډ بلډ سیل کې یو سور غوندکی کلری هغه ته موږ هیموګلوبین وایو. نو دا اکسیجن ناشي په ریډ بلډ سیل کې د هغه هیموګلوبین سره ځان اٹیچ کی چې کله ځان اٹیچ کی نو څه چلو شي فارمینګ اکسی هیموګلوبین. نو دا اکسی هیموګلوبین جوړ کی. دا اکسی دا ټکی چې دی د اکسیجن لپاره استعمال شوی دی او دا هیموګلوبین چې دی نو دا د هیموګلوبین لپاره دی. یعنی اکسیجن چې کله د هیموګلوبین سره میلاو شي نو کوم کمپاوند چې جوړیږي هغه ته اکسی هیموګلوبین وایي. دیس بایندینګ از ریورسیبل دا چې میلاویږي نو دا ریورسیبل دی. مطلب دا دی دا پروسس چې دی الټه کېدی شي دا اکسیجن د هیموګلوبین نه جدا کېدی شي which occurs in the alveoli of the lungs. دا ریورسیبل ریاکشن چې دی دا په کوم ځای کېږي دا په پیپړو کې کېږي. په پیپړو کې دا اکسیجن د ریډ بلډ سیل سره میلاویږي خو دا د جدا کېدی هم شي in the presence of enzyme carbonic anhydrase. دا دوه کارونه کیږي خو دا د انزایم په موجودګۍ کې کیږي. د یو انزایم په ذریعه باندې کیږي. د هغه انزایم نوم دی کاربونیک انهایډریز. انزایم موږ ویلو چې انزایم دا کار کوي چې دا یو ریاکشن چې دی تیزی ریاکشن داسې تیزی چې کله اکسیجن هیموګلوبین میلاویږي دا زر زر د یو بل سره چې دی میلاوي. که فرض کړه د اکسیجن د هیموګلوبین نه چې دی جدا کیږي نو دا زر زر چې دی د یو بل نه جدا کوي. دا کار څوک کوي دا انزایم کوي او د دې انزایم نوم سره کاربونیک انهایډریز. ریاکشن څنګه دی چې HB دا ټکی چې دی د هیموګلوبین لپاره استعمالیږي او 4O2 دا اکسیجن دی. 4O2 مطلب دا دی چې یو اکسیجن پارټیکل چې دی یو پور اکسیجن پارټیکل چې دی هغه د یو هیموګلوبین سره ملاویږي. یو طرف ته سلور اکسیجن پارټیکل شي او بل طرف ته د ریډ بلډ سیل یو هیموګلوبین شي نو دا دواړه د یو بل سره ملاویږي. په بدل کې موږ اکسی هیموګلوبین راکوي او د اکسی هیموګلوبین د فارموله چې دا HB4O2 لاندې ما په دې بورډ شکل باندې لیکلی چې 1 molecule of hemoglobin combined with 4 oxygen molecule. دا یاد ساتئ چې یو هیموګلوبین پارټیکل چې دی دا سلورو اکسیجن مالیکول سره چې دی یو ځای کیږي. اکسیجن کیرینګ کیپیسټي اکسیجن په بلډ کې په څونه مقدار باندې چې دی راځي نو the ability of hemoglobin to bind with oxygen is called oxygen carrying capacity. oxygen carrying capacity ته وایي چې کله اکسیجن نشي هیموګلوبین سره اٹیچ شي
او دا هیموګلوبین چې دی وړي راوړي نو دې ته موږ څه وایو اکسیجن کیرینګ کیپیسټي. it is directly proportional to pressure of oxygen چې څونه اکسیجن سیوای دونه هیموګلوبین سره چې دی دا اٹیچ کیږي. maximum oxygen carrying capacity of arterial blood is 20 ml per 100 ml. د دې خبرې مطلب دا دی په رګونو کې چې وینه ګرځي په هغه رګونو کې په کم رګونو کې چې اکسیجنیټډ وینه ځي یعنی هغه وینه چې پای کې اکسیجن شاملي نو هغه به آرټریز کې ځي هغې ته موږ ارټیریل بلډ وایو. که فرض کا بلډ چې دی دا زموږ سره 100 ml نو اکسیجن به سره څونه میلاویږي 20 ml. بیا دی پارشل پریشر اف اکسیجن. اوس اکسیجن پریشر څنګه دی چې it is a pressure of a particular gas in a mixture. partial pressure مطلب دا دی چې دا یو خاص ګیس پریشر دی. it is different in different parts of a body. for example it is 100 mmHg in lungs. اوس د اکسیجن پریشر چې دی دا په مختلفو ځایونو کې چې دی مختلف وي. لکه په باډي کې د اکسیجن پریشر څونه 100 ملي مرکري ان لنګ. دا Hg چې دی دا موږ د مرکري لپاره استعمالو نو په لنګز کې د اکسیجن پریشر څونه دی 100 mmHg. in other tissue it is 40 mmHg. کومه د نور ټیشوز خبره وکړو نو د دې پریشر چې دی هغه 40 mmHg دی. د دې خبره مطلب څه دی؟ د دې خبره مطلب دا دی چې څونه اکسیجن سیوای دونه به د هغې پریشر سیوای چې څونه پریشر سیوای دونه به دا په ریډ بلډ سیل کې د هیموګلوبین سره چې دی میلاویږي. amount of hemoglobin in blood. اوس هیموګلوبین چې دی د دې کلر چې دی سور دی او د وینې د رنګ چې دی د وینې د سوروالي د رنګ چې دی نو دا د دې هیموګلوبین د وجې نه دی. اوس د دې ټاپک مطلب دا دی چې بلډ چې دی په دې کې هیموګلوبین څونه دی نو amount of hemoglobin in blood is 15 milligram per 100 ml of blood. که یو طرف ته 100 ملي لیټر بلډ تاسو والی نو په دې کې هیموګلوبین څونه 15 ملي ګرام. 1 gram hemoglobin combined with 1.34 ml of oxygen. که یو ګرام هیموګلوبین تاسو والی نو دا به څونه اکسیجن سره میلاویږي؟ که فرض که اکسیجن زموږ سره 1.34 ملي لیټري نو په دې کې به 1 ګرام هیموګلوبین چې دی میلاویږي. if 1 gram of hemoglobin combined with 1.34 ml of oxygen که فرض که 1 gram of hemoglobin چې دی دا میلاویږي د 1.34 ml of oxygen سره then 15 milligram of hemoglobin will combine with 20 ml of oxygen. نو چې کله یو طرف ته 20 ملي لیټر اکسیجن مونږ والو نو باقي به 15 ملي ګرام چې دی هیموګلوبین میلاویږي. دا خبرې موږ ته ولیکلې دي. خبرو مطلب دا دی چې اکسیجن په څونه مقدار کې راځي او د څونه مقدار کې هیموګلوبین سره میلاویږي. بیا د ټرانسپورټ اف اکسیجن ان ډیسولوډ فارم. اوس چې اکسیجن چې دی په ډیسولوډ فارم کې چې دی څنګه مطلب دا دی اوس اکسیجن چې دا خو په بلډ کې انسولوبل دی نو دا اکسیجن چې دی په دې بلډ کې څنګه نه اکسیجن انسولوبل ان بلډ سمال اماونٹ اف اکسیجن از ټرانسپورټډ ان ډیسولوډ فارم. اکسیجن چې دی دا په بلډ کې نه حل کیږي خو په لږ مقدار باندې اکسیجن چې دی د بلډ سره میلاویږي. اماونٹ اف اکسیجن ان arterial blood is 0.29 ml per 100 ml of blood. څونه اکسیجن زموږ سره په بلډ کې شاملېږي؟ که فرض که بلډ زموږ سره 100 ملي لیټر نو په دې 100 ملي لیټر کې به 0.29 ملي لیټر اکسیجن چې دی دا به کې شاملېږي. کالکولیشن موږ داسې کوو چې ارټیریل بلډ ما لیکلی هغه بلډ چې په هغه کې اکسیجن شاملېږي نو هغه 0.29 ملي لیټر دی. وینس بلډ موږ دې ته وایو هغه بلډ چې په هغه کې اکسیجن نه وي نو په دې کې زموږ سره 0.12 ml of اکسیجن دی مطلب د نش برابر دی. نو د 0.2 ml نه تاسو 0.12 لرګئ نو د دې نه راځي 0.1 د دې مطلب څه شو نو 0.17 of oxygen is transported in dissolved state in blood. د دې مطلب دا شو چې 0.61 اکسیجن چې دی ملي لیټر اف اکسیجن چې دی دا زموږ سره په بلډ کې چې دی شاملېږي په ثابت بلډ کې زموږ سره 0.17 ملي لیټر اف اکسیجن چې دی شاملېږي. ټرانسپورټ اف بای کاربن ډای اکساید. اوس کاربن ډای اکساید چې دی په دې بلډ کې د دې ټرانسپورټ څنګه کېږي او زموږ د جسم نه دا بیا بهر چې دی څنګه ځي نو کاربن ډای اکساید is transported in 3 ways. یاد ساتئ چې کاربن ډای اکساید زموږ په جسم کې په دریو طریقو باندې د یو ځای نه بل ځای ته راځي. اونلی طریقه ده چې ایز بایکاربونیټ آین د بایکاربونیټ آین په شکل کې ځي. دا اوس تاسو ته وایم چې بایکاربونیټ آین څه ته وایي. کاربکسی دا به داسې وایي کاربو اکسی هیموګلوبین دا یو چې دی کمپاونډ دی او د دې په شکل باندې د کاربن ډای اکساید چې دی راځي او ډیسولوډ ان پلازما. پلازما موږ دې ته وایو چې کله تاسو وینه راولئ دا تاسو په ټیوب کې واچوئ او د دې لږ صحت وشي نو
په دې ټیوب کې به زیړ اوبه چې دي هغه به د دې وینې په دې ویښ کې پاتې شي د دې ټیوب په دې ویښ کې پاتې شي نو هغه زیړ رنګ ته موږ پلازما وایو نو په دغه پلازما کې چې دی هم کاربن ډای اکساید چې دی ټرانسپورټ کېږي نو اولنۍ طریقه به موږ راوالو ایز ا بایکاربونیټ آین بایکاربونیټ آین چې دی نو دا موږ څه ته وایو اوس په دې کې تفصیل به زه راځم اپروکسیمیټلی 70% of carbon dioxide is carried in the blood یاد ساتئ چې په بلډ کې زموږ په وینې کې 70% کاربن ډای اکساید چې دی هغه د یو ځای نه بل ځای ته ځي او راځي نو کاربن ډای اکساید کمز فرام ټیشوز ټو بلډ د کاربن ډای اکساید د کوم ځای نه ځي د ټیشوز نه راځي چې کله ارګنز ته چې دی اکسیجن ورشي اکسیجن استعمال شي نو د هغې په بدل کې کاربن ډای اکساید چې دی هغه پیدا شي هغه بیا راشي بلډ ته چې کله بلډ ته راشي نو کاربن ډای اکساید ریاکټ وذ واټر یاد ساتئ دا خبره به غور واورئ چې کله کاربن ډای اکساید وینې ته راشي نو په وینې کې د کاربن ډای اکساید د چا سره میلاو شي د واټر سره د اوبو سره چې کله دا کاربن ډای اکساید د اوبو سره میلاو شي دا څه جوړ کړي اینډ فارم کاربونیک اسید دا چې د کاربونیک اسید جوړي کاربونیک اسید د توس پیما ان د پریزنس اف انزایم کالډ کاربونیک انهایډریز چې کله کاربن ډای اکساید وینې ته راشي دا د واټر سره میلاو شي نو دا زموږ سره یو اسید جوړوي چې هغه ته کاربونیک اسید وایي خو دا پروسس چې کېږي دا د یو انزایم په موجودګۍ کې کېږي هغه انزایم ته موږ وایو کاربونیک انهایډریز د ریاکشن ته تاسو وینئ کاربن ډای اکساید چې دی د واټر سره میلاو شوی دی او په بدل کې موږ له H2CO3 راکړلی CO2 چې دی د کاربن ډای اکساید دی H2O چې دی د واټر دی میلاو شوی دی او H2CO3 چې دی نو دا چې دی کاربونیک اسید دی اوس د کاربونیک انهایډریز انزایم چې دا څه دی د دې انزایم پته په 1933 کې لګېدلې وه چې کاربونیک انهایډریز یو انزایم په جسم کې شته او دا انزایم په مملز کې موجود وي په مملز چې کم ټیشوز وي نو پای کې موجود وي مملز مونږ وایو چې کم ځناور چې دی هغه بچي راوړي د دې انزایم کار دا دی چې دا زر کاربن ډای اکساید او H2O چې دی دغه کاربونیک اسید ته چې دی بدلوي اوس بایکاربونیټ آین څه ته وایي چې کله کاربن ډای اکساید انټر شي ریډ بلډ سیل ته دا د واټر سره میلاو شي نو دا چې د کاربونیک اسید جوړ کړي د کاربونیک انهایډریز انزایم په موجودګۍ کې او د کاربونیک انهایډریز انزایم چې دی دا په ریډ بلډ سیل کې موجود وي او کاربونیک اسید دین ډیسوسییټ ټو فارم بایکاربونیټ آین بیا دا چل وشي چې کاربونیک اسید از انسټیبل کمپاوند د کاربونیک اسید چې دا اوس په دې حالت کې نه پاتې کېږي ځکه چې دا انسټیبل دی سو اټ سپلټ انټو هایدروجن آین اینڈ بایکاربونیټ آین ان د پریزنس اف کاربونیک انهایډریز دغه انزایم کاربونیک انهایډریز ولګي دا H2CO3 چې دا مات کی چې مات کی نو د دې نه یو هایدروجن چې جدا کی چې هایدروجن د کله جدا کی نو دا زموږ سره څه جوړ کی HCO3 او یو H د H ته چې دی بیا موږ هایدروجن آین وایو نو چې چلو شي سو هایدروجن آین انکریز ان بلډ ویچ ان ټرن انکریز اسیډیټي چې کله هایدروجن آین سیوا شي د کاربونیک اسید نه یو هایدروجن اوسي نو دا هایدروجن آین دا چل کوي چې دا زموږ په وینې کې acidity سیوا کوي تیزابیت سیوا کوي نو this ion is readily associated with oxyhemoglobin نو دا هایدروجن آین لړ شي د ځان د چا سره میلاوږي دا د oxyhemoglobin سره میلاوږي it forms hemoglobinic acid چې کله دا oxyhemoglobin سره ځان میلاوږي نو هغه oxyhemoglobin چې دی یعنی اکسیجن چې د کم هیموګلوبین پارټیکل سره میلاو شوی دی نو په هغې کې هم تیزابیت پیدا کړي نو هغې ته بیا موږ څه وایو hemoglobinic acid and oxygen is released to tissues او اکسیجن چې دی وځي په دې اولنۍ لیفټ سایډ کې ریاکشن کې تاسو کې HP چې دی د هیموګلوبین دی او ډاټ 4O2 چې دی د اکسیجن دی پلس H اوس د هایدروجن آین ناغلی د دې هیموګلوبین اکسیجن سره چې دی میلاو شوی دی نو په بدل کې د موږ سره کړل HHB plus 4O2 نو دا زموږ سره هغه هیموګلوبینیک اسید دی اوس په دې کې بل یو څیز استعمال شوی دی چې هغې ته موږ کلورایډ شیفټس همبرګر سپینامینا چې دا ورته موږ وایو نو کلورایډ شیفټس همبرګر سپینامینا چې دا یو ساینټیسټ دی په دې کې د کاربونیک اسید لپاره او د دې لپاره چې دی زموږ سره دا څیز چې دی ضروري دی دا داسې فینامینه وه چې د یو ساینټیسټ په دې باندې ځان پوه کړه چې کلورایډ شیفټ آلسو نون ایز همبرګر سپینامینا اور لینیس سپینامینا کم کلورایډ شیفټ چې دی دې ته بل نوم موږ همبرګر فینامینا وایو او یا ورته موږ څه وایو لینیس فینامینا او دا فینامینا یو خیال دی یو سوچ دی دا خبره چې دی چا کړوه نو دا هارټوګ جیکب همبرګر کړوه او هغه دا خبره کړوه چې کلورایډ شیفټ چې دی دا څه دی دا یو پروسس دی is a process which occurs in a cardiovascular system
دا داسې یو پروسس دی چې دا په کارډیوواسکولر سیستم کې کیږي، یعنی زموږ چې زړه دی، زموږ چې کوم رګونه دي دا وینه ورکوي، د رګونو له وینه ورکوي. دا یو فینامنا ده، دا یو کار دی، دا یو پروسس دی چې دا په ویسل کې زموږ سره کیږي، په رګونو کې زموږ سره کیږي او سیچل کیږي and refers to the exchange of bicarbonate and chloride across membrane of red blood cell. نو داسې چل وشي چې په کله په بلډ کې زموږ سره کاربانیک اسید سیوا شي، یعنی د هغې چې کله اسیډیټي سیوا شي، نو د اسیډیټي د دې سیل نه ختمولو دپاره چې دی دا کار څوک کوي، یعنی د سیل نه د اسیډیټي څوک ختموي؟ کلورایډ یې ختموي. کلورایډ کوم ځای نه راځي؟ کلورایډ د مالګې نه راځي، کوم چې مونږ خورو زمونږ کولمې د کلورایډ جذب کوي. کله چې مونږ خوراک وخورو نو څه چلو شي؟ د مالګې نه دا کلورایډ چې دی زموږ بدن ته راسي او دا یو سیس چې دی بیلنس کوي، توازن پکې راولي. د دې مطلب دا دی چې کله په سیل کې اسیډیټي سیوا شي نو کلورایډ راشي، هغه اسیډیټي چې دا ختموي. نو دې خیال ته، دې فکر ته، دې خبرې ته مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ هیمبرګرز فینامنا ته وایو. اوس کاربن ډای اکساید چې دی دا زموږ سره په بله طریقه باندې چې دی هغه هم په بلډ کې راځي، هغې ته مونږ کارباکسي هیموګلوبین ورته وایو. کارباکسي هیموګلوبین دې ته وایي چې 20% of carbon dioxide carried to lungs from tissues. کوم ټیشوز چې دي کله چې په دې کې اکسیجن چې دی استعمال شي او د دې په نتیجه کې کاربن ډای اکساید چې دی جوړ شي، نو 23% of carbon dioxide چې دی دا لنګس ته راشي او کاربن ډای اکساید کمباینز وذ ګلوبین پارت اف هیموګلوبین. اوس دا کاربن ډای اکساید چې کله لنګس ته راشي نو هیموګلوبین چې دی د دوه حصې دي. یو هیم دی، هیم چې دی دا موږ بلډ ته وایو او په بلډ کې چې کوم رنګ دی هغې ته موږ ګلوبین وایو. دا صرف د دغې ګلوبین سره اټیچ شي. نو ریاکشن ډیپینډز آن پارشل پریشر اف کاربن ډای اکساید. چې کله کاربن ډای اکساید چې دی د ګلوبین سره اټیچ کېږي نو په دې خبره باندې دا انحصار کوي چې د کاربن ډای اکساید پریشر څومره دی. که فرض کړه د کاربن ډای اکساید پریشر سیوایي نو دا د ګلوبین سره بیا ډېر زیات میلاویږي. وین پریشر از هایر او چې کله کاربن ډای اکساید ډېر زیات سیوایي نو carbaminohemoglobin is formed. نو د چې کله کاربن ډای اکساید د ګلوبین سره میلاو شي نو دا بیا څه جوړ کړي؟ carbaminohemoglobin is formed and release carbon dioxide او کاربن ډای اکساید چې دی دا ته وځي. in dissolved form in plasma او کاربن ډای اکساید چې دی دا په پلازما کې چې دی هم د یو ځای نه بل ځای ته راځي، یعنی په بلډ کې چې کوم یلو کلر اوبه دي نو په هغې کې هم ځي راځي، په هغې کې زموږ سره 7% کاربن ډای اکساید چې دی هغه د یو ځای نه بل ځای ته راځي. نو دا د 12 لیکچرو ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस उम्मीद कोम چې بده پتا سو په شوی دی د بلې ویډیو سره چې دی بلډ کو دی به ورپسې ټاپک دی ان شاء الله په بلې ویډیو کې چې دی اپلوډ کما. تر دې وخت پورې چې دی کتا سو په شوی د خپل ملګرو سره شیر کړئ. ان شاء الله بلې ویډیو سره بیا ملو شو او کنه وی نو چینل چې دی ضرور سبسکرایب کړئ. ثانک یو ډیر مننه.